د کوزي درشخيلي بر پلو جامع مسجد تقوا کې د 21 ورځو تراوی د ختم القرآن یو خوندوره دستوراته بیا شوی و چې پکې ځای خلکو سپندروبو مشرانو ماشومانانو او ځوانانو په ګډ شمیر کې ګډون درلودو. د ختم القرآن د دایادي دستوري مشر میلما استر عالم الدین په دې موقع د قرآن په فضیلت ضرورت اهمیت او ورتیاو په بشپړه توګه د قرآن او حدیث په چوکاټ کې پزړه پوری بیان وکړ چې اوریدونکو ترې بلها بلها فیض حاصل کړ. کمن حیث القوم من نن د ترزلی شکاریو، من د اخلاقی گراوت شکاریو، من ډیر زیات غرزیدل ولیو چې نن زمنګ د زندګیانو نه قرآن مجید وته دی. من صرف قرآن مجید چې دی هغه صرف دومره بس دی چې څوک خ وفات شي ختم بس وکو، یا څوک نوی کور ته ځي الته ختم وکو، بس قرآن مجید موږ د دې دپاره دخکلې. حالانکه قرآن مجید دا د الله تبارک و تعالی کلام دی، دا عهدنامه ده د الله تبارک و تعالی د طرفنه، او دا یو مکمل دستور او منشور دی. کله چې قرآن مجید زمنګ په کورونو کې راغې، کله چې قرآن مجید زمنګ په دفترونو کې راغې، کله چې قرآن مجید زمنګ په سکولونو کالجونو یونیورسيټیانو کې راغې، او کله چې زمنګ په اسمبلی او په عدالتونو کې راغې، نو ان شاء الله د الله تبارک و تعالی خوږ حبیب صلی الله علیه وسلم چې کوم حدیث فرمایله ده چې ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، چې الله تبارک و تعالی د دې قرآن مجید د وجه قومونه اوچت کی، و يضع به اخرين، او باس قومونه چې ډیر نسب والی اعلی نسب والی خو چې قرآن مجید د زندګیانو نوزي، الله تبارک و تعالی زمکو ته راواشي. بل حدیث کی راضی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اشراف امتی حملۃ القرآن، چې زما د امت غوره خلق چي دي، بابرکت خلق چي دي، لوی خلق چي دي، الله تبارک و تعالی ته خوخ خلق چي دي، هغه حاملین قران دي، هغه خلق چي د قران حافظان دي، هغه خلق چي د قران عالمان دي، مفسرین دي، محدثین دي. قران مجید کې الله تبارک و تعالی فرمای یوم یفر المرء من اخیه، زوی رور به ضرور نه تختی، پلار به د زوینه تختی، زوی به د پلار نه تختی. دومره سخت او رزبې چې مور بم هغه مور چې په اخرت کې په دې دنیا کې خد اولاد د پاره ځان قرباني هغه بم خپل اولاد ته تیار نه، په هغه سخت او رزو کې الله تبارک وتعالى به د قران حافظ توي چې جنت تلاړ شه، هغه به د هغه پوری جنت ته نزي چې د سو پوری د خپل د خاندان لستنه چې د ځان سره نیولی او جنت ته بولی نه. دغه شان اغه عالم چې الله تبارک وتعالى بوتي چې ته جنت تلاړ شه، اوبو چې اغه پوری نظم چې سو پوری مې د خپل خاندان او یا تن چې د ځان سره جنت ته بولی نه، نو په اغه سخت اورس کې به الله تبارک وتعالى د علماو او د حافظانو چې د سفارش قبلی، نو دا غي د پاره زمون سره ست تیاری ده، اغه من ټول ته په خپل پته ده. بل حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای خیرکم من تعلم القران وعلم، تاسو کې بهترین خلق هغه ده چې اغه قران په خپل ازدکی او نور ته وخی. نو الله تبارک وتعالى ډیر زیات فضل وکو، کرم وکو، احسان وکو چې الله تبارک وتعالى موږ ته توفیق راکو چې موږ مصنف عبد الرزاق کې ابن عباس رضی الله تعالی عنه یو قول نقل شوی دی چې د قران یو حرف څوک واوري هغه به د قیامت په ورځ داغه د پاره نوري. نو دا خو د الله تبارک وتعالى ډیر زیات شکر دی چې الله تبارک وتعالى د الف لام نواله د والناس پورې د قران مجید موږ ته دا ورېدو توفیق راکو. د جامع مسجد تقوا خادم پاچا او په ختم القرآن دستور کې ځای ګډونوالو انډس نیوز نیټورک ته خپل نظرونه په دا ډول وړاندې کړل. د دې جماعت نوم چې د مهاجرې تقوا دی، دا په بر پلو باندې دغه دی دا مشرف دی، او په دې جماعت کې چې څومره مخلوق اوسي د دې ځای لپاره ټولو خلکو زمونږ دا خواست دی چې زمونږ سره په دې کې تعاون د منځ او د عبادت وکړي، ځکه دا د الله پاک عبادت خانه ده. کوم ماشوم چې په دې کې اوس ختم وکړو آیا ورپسې فاتح هم الحمدلله الحمدلله د دې جماعت د دې مولای صاحب عزیز الله صاحب دا دغه چڼي دي. د دې جماعت نه الله فاج دې دا یو روحانه یو نور ځلیدونکی بصیره کړی دی. هر سړي له پکار دی، هر مسلمان له پکار دی، مسلمان ما زه له پکار دی چې خامخا دومره وکړي چې خپل بچی نه د دین کار واخلي. مخکې ته مفتي صاحب هم بیان وکړو خو زموږ دا د زرګر چې خسته زر راغونکي نو د هغې نه یو کالی جوړوي. زه چې دا علما چې د ماشومان خلکو ته والي کړي د دې نه دسې یو څه جوړ شي چې هغه د جنت د دنیا او د آخرت یوه سطحه وګرځي، ځکه چې دا ماشومان چې دي دا ناپوهه ماشومان
دا جديد دا استادانو په فساد باندې دا استادانو په مهنت باندې الله پاک دې خپل اعلی مقام ته ورسوي او دا مقام چې دی دا زموږ د هر مسلمان او د هر مسلمان زنانه د هر مسلمان رور دا زموږ قانون دی د علما او کار دا دی چې دی د الله پاک سره جوړ اوروي الحمدلله ډیر خونیو کو او ډیر یو غټه ولوله پیدا شو یو خوند پیدا شو چې زموږ په جماعت کې په ښکلي انداز باندې دا ختم شو او دا ډیر سپاره قران منګه په ولاړ مانو واورید او دا دی حجر به منګه الله ان شاء الله راغی یو شیر په دغه کوم صاحبو په دغه کې تور راکلی د هیدر تور راکلی د هیدر سیاستوم د عمر د صدیق صداقت راکلی د عثمان سخاوت راکلی او د پدې باندې قربان يم چې مېن په پاکستان يم ما شکر در الحمدللہ اللہ پاک ومنگا تاسو ټول باندې فضل کو کرم کو احسان کو پمنگ باندې اللہ پاک خپل قران پاک او لاړ باندې ویل شو او دا ډیره د خوشحالی د زمشان خوشحالی خبره وشو او موږ به ډیر زیات خوشاله یو او ډیر خپل انداز سره وشو او الحمدللہ اللہ پاک دی پمنگ باندې راتون کې وخت بیا د سه ختم خوشحالی راولي او ډیر خکارو شو ډیر خاندان سره وشو الحمدللہ شکر دی شکر الحمدللہ چې نن زموږ په دې جماعت کې د ختم قران یو عظیم محفل شو خلکو به کې شرکت وکړو او دا یو داسې محفل دی چې د دې کم ثواب یا کم برکات دي نو هغه په دې ټول ملک باندې خوريږي په دې ټول محله باندې په دې ټول علاقه باندې خوريږي نو د خلکو د جذبي او د دغه ته چوکته شي نو یقینا چې دا محفل برکتي وو ډېر خوندور وو او موږ د لاغلو ټول مېلمنو او د دې ځله ټول خلکو ډېر ډېر مننه کوو چې غوړالو زموږ سره په دې ختم کې شرکت وکړو الحمدللہ دا اللہ لک لک شکر دے چې په موږ په روح صورت او په خان انداز کې موږ دا ختم وکړو موږ دا الله تعالی ډیر شکر ادا کوو او الله دې موږ له دې اجر او توفیق راکړي چا خدمت کړي او چا څومره مهنت کړي الله دې غوله اجر او توفیق ورکړي الحمدللہ دا الله رب العالمین خپل یو غټ خصوصي رحم کو چې دا ختم زمونږ نه په صحیح طریقه باندې ادا کو بیا زمونږ مشران چې کوم دي دا وی موږ ډیر زیات شکریا ادا کو چې دا موږ له مطلب سپورټ راکو موږ دې لپاره دا کلو دا خپل ماشومان دا ټول په خطر کې باندې ختم شو نو بده موږ الله پاک ډیر شکر گزار یو او بیا خپل مشران هم شکریا ادا کو دا کچا کچا لګان دي او الله دې ډیر خلري او اوس خو پوخه خو جدي سالو چې هر سړی دغه وکنه اوس خو الحمدلله دا وړو ماشومانو دغه وکړو او خدمونه او قاریان جوړ شو عالمان جوړ شو او دا شکر الحمدلله موږ به دې باندې ډیر غټ خوشاله او ډیر شکر گزار یو ده دې هغه وړو مشوران چې موږ خو په خپل باندې دا وخت ته راخو موږ په وخت کې دې سي دغه نو کنه حالات دغه او اوس الحمدلله دا وړو مشوران یې سبقونه مدرسې عالمان او د دې قاریانو ډیر شکریا دا کوم چې دې وړو سره ډیر غټ هغه کوي ہے نا شکر الحمد للہ دا اللہ پاک لوی رحم او دا اولنا الف لام نا قران شریف قاری صرف واغستو او پون ناسو لگولو ٹول پا خپ مینا ختم ہو او دا اللہ پاک لوی رحم او منگل اللہ پاک ختم نصیب کو او دا منگ تا ہم در پے جے کمے پدی پروگرامون کی تشریح کی گے ستوم ڈیرا مہربانی دا او منگ دا غوڑو چے ہر کور نہ یو یو بچے کم اس کم قاری جوڑ شی علم جوڑ شی نو اللہ پاک منگ باندې دوی رحم او کرم بوچے دا ختم القرآن دا یاد پروگرام پا پایا کی دا ملک و قوم دا استحکام او دا صلح دا پروسی دا کامیابی دا سیم دا ٹول و ناروغانو دا صحت یابی دا مشکلات و دا حل او دا اسلامی نظام دا نپاز لپارا پا یاد جماعت کی پا اجتماعی توگا دعاگانی هم غختل شوی نن پا یو اشتما روجا دا کزی درشخیل بر پلو تقوی جماعت کی دا ختم القرآن دغه دستور تابع شوه چې پکې ختم القرآن شو او عالمانو پکې خوږې خوږې خبرې وکړي او دغه سي د دغه چم د دې کلی د بر پلو دغه خلکو هم نظرونه تاسو اوریدو حبیب الله همدرد انډس نیوز نیټورک کوزه دوشهلا سوات